لا اله الا الله دخل مطالب زكاه وغير تفصيل الاغوات الاكثر القران وبه قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي عن صالح بن هشام قال اخبرنا سعيد بن المسيب عن ابيه انه اخبره انه لما حضرت مكه من الوفاه جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد عنده ومات بن هشام واعتزل ابن ابي اميه بن المغيره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابي طالب ان يقول لا اله الا الله كلمه اشهد لك جواز لا اله الا الله نه بل کلمه سره مراد له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زبدل کوي کوما کبل سو کې نوري الله اوري او زما گواہی به منقول شي که څوک گواہی کوم نه کې موږ د امر په وخت کې څوک دا وایي نو دی مؤمن شو او پیغمبر اشهدو دا هغه دغه لپاره وایي چې ګور دا دی کوی گواہی زما ده سره نو ډېر مضبوطه خبره شوه ورپسې اشاره قال مجاهد عبد الله بن ابي اميه يا ابا بكر تتبع مله عبد المطلب ولم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعودان من الوقت بتلك المقاله حتى قال ابو طالب اخر ما كلمهم به هو على مله عبد المطلب واراد ان يقول عبد المطلب مله الشرك وابى عجبا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما والله لا تعلم المطلب مله الايمان ويربي خبر الله سجوا ما لم عنه فانزل الله به ما كان للنبي والذين امنوا ان يستغفروا للمشركين ولو كانوا اولي قربى باب الجليل على القبر انا كذلك ما خبر کړی د په اول کې ښه چې هغه جلیلین وذکر دي ما تاسو ته وی چې کوم یو صحابي ولکا حضرت بریده هغه وصیت کړی نو مې عام معمول د نور صحابو نو او بل پکې اختلاف هم دی څوک وایي چې د عذاب قبر تخفیف د دغه د وجې نه شوی دی د سنا د وجې نه او څوک وایي نه دا معجزه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو عام معمول وجوه صرف دومره ده چې ابن عابدین الشامی یو خبره لیکلې ده هغه وایي قطع د نبات اذا کوم بوټي دي او رطب دي شنه دي یا حشیش رطب دا هغې وایي مکروهه دی ولې یو وجه خو پکې شته که قطع شامي اشتا هذا حواله ده کوم شامي وله قطع د نبات د بوټو د کمراتب دی رطب حشیش غیا رطبه دا مکروه ده یا بس خیر دی پروا نشته ځکه دي تسبیحات خو وایي کنه ان من شیء لا یسبح بحمده نو دا الله د رحمت تسبیح شو د الله د تسبیحات خو او دویمه خبره پکې دا ده چې څه ورته ویل کېږي یو حدیث کې یو وقت یو شبهه پکې راځي چې پیغمبر مبارک جلیل یو وجه پکې شته که نه ورپسې شبهه اصحاب الهدى المسلمي ويجعل في قبره جليلان وآل ابن عمر رضي الله تعالى عنه بريده دا یې په خپله راغی دې خراسان کې وفات شوی دی بريده لوصل أن يجعل في قبره جريدات ورأى ابن عمر فسطاطا على قبر عبد الرحمن بذلك يا غلام فإنه يذل عمله ذا عبد القادر دو روایت راوړل یو د بريده هغې نه معلوم کېږي دا چې دا جرید رسم پیدا ورکوي یو د ابن عمر د هغې نه دا معلوم کېږي چې خپل عمل پیدا ورکوي لیکن زه به د ابن عمر د حدیث ته جواب وکړم هغه دا چې د خیمې مقابله وه نو خیمه خو پیدا نه ورکوي که خیمه خو پیدا نه ورکوي چې خیمه تکوالی ده او دې ورته ناست دی پوهېږي په خپل عمل پیدا ورکوي نو خیر ته تعارض یې نه راځي خارجه ابن زید وایي دا تابعي رأیتني ما ځان لیدلی دی موږ ځوانانو په زمانه د حضرت عثمان رضی الله عنه کې کنز متواری کې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه لیکي یو عجیبه نقطه یې لیکلې ده وایي چې بريده دا وصیت کوي چې زما په قبر باندې څانګې کېدی او شامي لیکلي دي چې شنه مه پورې لرکوه تسبیح وایي نو قرآن شریف خو قاعده محاله دی قرآن شریف څه دی نو که قرآن شریف تلاوت څوک عند القبر کوي نو خامخا به فایده ورکوي کنز متواری کې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه په تقریر شته نو خارجي ابن زید تابعي دی څه وایي او یو د فقهای سبعو د مدینې نه دی وایي ما ځان لیدلی دی او زه ځوان وم نحن شبان فی زمان عثمان ان اشدنا وصفة سخت زمون نه په ټوپ کې هغه څوک و چې د عثمان ابن مظعون د قبر نه به یې ټوپ و حتی یجامد
يعني قبر اوغدو دامانا. وقال عثمان بن حكيم اخذ بيدي خارجه ودار خارجه وذكر خالد معه نكينا وانا رب قبر بعده. واخبرني عن عمه يزيد بن ثابت وانما كره فقبر الناس مكروه لمن احدث في ودسماته ودسماته نكي بخير. وقال نافع كان ابن عمر يجلس على القبور وذلك كده يوصو خبر ذكر کړي یو په قبر دې خبر ذکر کړي شنه غیا وغیرہ خاص چیر ګوري خبر او درې مې سوې د قبر طول بسونه او درې مې سوې په قبر ناشتا یعنی او د سمات دي لمکه چې کوم ځای کې د قعود باندې راغلي دا غدا چې د سمات دي لګي او اسه خیر دي. اوس مولانا صاحب دې کې د حاشیه ډېره زیاته مزیدار ده دا حاشیه در سره به مخه ورته اوس کې ده حاشية الورق. الإشارة إلى أن وضع الجليد على القبر لا ينفع الميت. فإذا ولد نور كين سنجا نور كين لا ينفع كما لا ينفع ذل الفستاذ بل ينفع عمله الصالح وكذا لا يزول الجلوس ونحوه من علو البناء والوصفة الجوف بل النفع ذلك إنما هو باعتبار عمله لا غيره. وصبرست لجلست الأرشوة لجلست نور الأرشوة فأجلسني على القبر باندې هذا المبحث أبو جعفر الطحاوي ذكر كريم بمعاني ولا صالح. إذا وأورد الأخبار في النهي عن الجلوس على القبر. أول أغا روايات راولي كيف كم ذاك الجلوس على القبر ما نشبه. ثم قال في الطحاوي فذهب قوم إلى هذه الآثار يقوم بآثار الذهاب فقلدوها وكرهوا من أجلها الجلوس على القبر. ذكر الآثار لماذا بدنا نقول والطحاوي كشتا وخالفهم آخرون فقالوا لم ينهى عن ذلك لم ينهى لكراهة الجلوس على القبر. دي آثار كمن عديد وجنة ندى في قبر الجلوس من ذي ولكنه أريد به الجلوس للغاية أهل القبر وذلك جائز في اللغة يقال خلف جلس فلان للغاية جلس فلان للبول واحتجوا في ذلك بما حدثنا سليمان بن شعيب قال حدثنا حسين قال حدثنا عمرو بن علي عن عثمان بن حكيم عن ابي امامه بزيد بن ثابت قال قولهم يا ابن اخي اخبرك انما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الجلوس على القبور لحدث غايه او بول هذا سجد غايه او بول فبين ذلك في هذا الجلوس منهي عنه فاثار اول وحاول كم اثار اول ذكر وترى كده جلالين كم يوم جلوس مراد دوايا شابسي وقد روي عن ابي هريره نحو من ذلك والنحو من ذلك وهو قول ابي حنيفه وابي بن محمد في جلوس البول غايه رفع من الذي اسخير في كم روايات في من هذا اغير غايه البول وقد روي ذلك عن علي وابن عمر انتهى كلام البخاري مختصرا. قال العيني فعلى هذا ما ذكرنا اصحابنا في كتبهم بان ودي القبور حرام عيني نوم عليه حرام ليس كما يبدو اذا فكرت tapi kita kau dah hajar tadi kita tahu nak uji pada kita pun untuk beri kita kenal bermat mana dia wajib dan kubur mana dah lain dan tahawi huwa a'lamun nasi bimadzahib ulama awla siyama khususan pemadzhab imam se khabbu ini awal ini imam se pada sahibnya masdak dari julus jaiz di kena sedek jaiz di aman ala ghaib atau tak tauhid tak kabar ke ashabul kabar tauhid ke dari mana warisan kabar ke. قال محمد في المؤتى اخبرنا مالك قال بلغني علي بن ابي طالب كان يتوسط عليها قال اخوبه وسم لا سيد فقبر قال بشر عن القبور وقال ابن الهمام يكره الجلوس على القبر ووجهه انتهى. ابن الهمام ده مصدق كده الكراهه التنزيهيه وما جاء خلاف الاولاد ويجي ابن الهمام داوي كما سر ابن الملك في المشارق في المبارك شرح المشارق قال في بيان لا تجد القبور انها التنزيله لقد يسمى وقت ميته ولم يكره بعض العلماء لما روي عن ابن عمر كان يجد على القبور وعلي كان يستجيب عليها وحملوا النهي على الجلود للباب. قال علي القاري في شرح الموطأ نهي التنزيل نبي ترى هذا جمعيه نور جواز اشتاق او عمل على محمول الرخصه اذا لم يكن عوجا المهانه. بس خلاصه شو خلاصه كذا من بعد الفقهاء والمكروه به مطلقا وكراهيه بذكر يوم اخره تدريجي يعني خلاف الاولى جواز اشتاق كراهيه تدريجي شو خلاف الاولى او جواز اشتاق مش خبره او جنب ده کې دا امام الطحاوي قول شو نو هغه کراهيه تحریمی اخلي
وأغفت للغاية والبول مطلقنا لي تقولون كل شيء فخبرنا تحريمي للغاية والبول شو أو شيء مؤثر كذا غالي أو شيء قبل ابن الإمام اللي مكروه مطلقا غير تدريجيا يعني أسك ناس تدل كذا مكروه تدريجي خلاف الأولى دي أو أغا تحريمي أغا صورة شوف دكتور بسيشة على النبي صلى الله عليه وسلم بقبره والدمان فقال إنه لا يعذب أما أحدهما فكان لا يستتر من الوجه وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة ثم أخذ جريدة نطفة فشقها بنصفين ثم خرج في كل قبر واحدة فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما صنعت هذا فقال لعله أن يخفف عنه ما لم يلبسا فهو موعظة المحدث عند القبر وقعود أصحابه يخرجون من الأجداث القبور يخرجون من الأجداث القبور مرسلات مسيلة دي كم نقاط يغشر حكيم بعصر وحرودي جعلت أسفل وعلاه جوبة روباسي صفحة ما في روباسي فقالوا نفاسي ويختنولي إيفال يفيدون الإشراع وقرأ الأعمش إلى نسب يفيدون ذلك لا بكيجات لي ونحن نقول جديد تمام ديوا قبر النفاس لازم أخذك محشر تمام ديوي يستبقون والنسوب واحد نسب مصدر دي شابه يوم الخروج من القبور ينسلون يخرجون وبه قال حدثنا عثمان قال حدثنا جرير بن منصور بن سعد بن أبي قال أبي عبد الرحمن عن علي رضي الله تعالى عنه قال كنا في جنازة في بني وقد بادر النبي صلى الله عليه وسلم فقعد وقعد حوله ومعه مقصرة فنكس فجعل ينقل بمقصرته ثم قال ما منكم من أحد أو من نفس منفوسة إلا كتب من الجنة والنار وإلا قد كتبت شريعة أو سعيدا فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا نتكل على كتابنا وندعو عمله من كان منا من أهل السعادة فسيصير إلى عمل أهل السعادة وأما من كان منا من أهل الشقاوة فسيصير إلى عمل أهل الشقاوة قال أما أهل السعادة فييسرون لعمل السعادة وأما أهل الشقاوة فييسرون لعمل الشقاوة ثم قال أفأما من أعطى واتقى الآية فهو من جاء في قبر نفسه قرن الإمام البخاري رحمة الله عليه السلام لذا قرن ذلك قاتل دنس جنازة مكوا और हदीस पर कहते असहाब सुनन dan कोई कौन कदम था असहाब सुनन जो हदीस तकल करे जाबिर बिन समूरा और ده बशर बराबर में गैर होना असहाब सुनन जो सुमर दी बुखारी मुस्लिम की लिख दनो ده जाबिर बिन समूरा रिवायत नकल करे दे और अल्फाज दर्ज कि ان النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل قتل نفسه ان النبي صلى الله عليه وسلم أتي قاتل شو پیغمبر برجل قتل نفسه بمشاقصة فغشو إذان وجه فلم يصلي عليه إن النبي صلى الله عليه وسلم شبع أتي برجل قتل نفسه بمشاقصة فغشو فلم يصلي عليه جنازة بونكلا نو إمام بخاري بشرط خبر أبن وغيرونه وذلك حكم ده قاتل النفس لي إمام أبو يوسف جنازة وبينك نحن دير وطن او بالکل امام ابو یوسف کو جنازہ پہ نہیں او جماهیر کی څومره دي ایمان با هغه وی د جنازه په کولې شیخ احمد ابن حنبل امام دې په کې عام سړی دی امام بادشاہ یا نائب د بادشاہ هغه دې نه کوي او د فقها کوئی ځجرن کدا سے دوی عالم یو نه کې نو خبره ده اور جنازہ جائز ہے تم دلیل سرے صلوا على كل بر وفاجر صلوا على كل بر وفاجر ده مجهول حدیث ہے اور جو دوم حدیث مسرشتا بداری مسنی کے صلوا على كل من قال لا اله الا الله هذا جابر روایت بداری مسنی کے صلوا على كل من قال لا اله الا الله او بل روایت دا قطانا ناصر نور کا
مصنف کې غدا عبد الرزاق کې د قتاده په مصنف د عبد الرزاق کې چې صلى على من قال لا اله صل على من قال لا اله الا الله صل على من قال لا اله الا الله وان كان الرجل يسوق جدا وان كان الرجل يسوق جدا ده للنشنال وإن كان الرجل يسوق جدا دا مصنف دا عبد الرزاق إذا قطع رواية دي نو كتبه كده مخي رواية جابر چې موي فلم يصلي هغه زجر دی لکه څنګه چې په مدیون جنازه نه کړی مدیون به راوړو پیغمبر علیه السلام په فرمایي صلو علیه خپل بیان کولا دا پیغمبر مبارک کنه نه کړی نو دې پسند نه کړی ځکه او یې مولانا سره اور پرې یو روایت ته مزیدار غونډه وي رسول الله مبارک لا یو صحابي راغی بیمار شو بیمار شو لاسونه په غشو باندې زخمی کړل او مړ شو مشکات کېشته دا حدیث حواله ما ته نور یې د مشکات کېشته نو چې مړ شو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي وي ما سړی په خوب کې ولید وې د جنت په باغ کې ولاسونه پټو ساده پېټو نو ما ورته دا لاسونه لري ویراته وی چې الله پاک کو فرمایي چې ایمان دې وروړو مسلمان په نومو وبخلي او لاسونه دې ځان ته زخم کړی دي لن نصلح ما افسدت عليك لن نصلح ما افسدت عليك دا خو دې خو خدا دلیل شرعي نشو لیکن رسول الله مبارک سوي اللهم وليديه فاغفر چې دې سړي دا قوم بیان د رسول الله مبارک سو فرمایي ورته پیغمبر قول دی اللهم وليديه فاغفر چې لاسونه ولا بخانه غواړي سړي مسلمان باندې کنه جنازه په کول شي ورپسې اشاره وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا خالد بن ابي قلابه عن ثابت بن الضحاك رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف بملة غير الاسلام كاذبا متعمدا فهو كما قال زجر محمول دی الذي دا معنا کوم په مراد نه ده زماده په يهوديت قسم زماده په عیسایت قسم دا کافر مقصد مې یې کفر وکړو لیکن دې مراد نه دی مراد دا کداکار مې کړی ما سار کې اسکري نو دا کافر او حالانکه درو باندې وځي اسکري نو دا په هوا کما قال په زجر محمول باندې نه کافر کیږي ولې دا مطلب دی چې ته ما ته کافر نه وې او کافر نیما نو دا خبره مې اومنه چې مې درس کړې نه پېښې په خبره دا مطلب دا نه چې کافر شوم مطلب یې څه دی چې زه کافر نه یم او ته راته کافر نه وې دا خبره مې اومنه چې مې درس کړې حالانکه سکري نو ګناهګار شو قضا په مزاج محمول ومن قدر تو بهدي عذب بها في نار جهنم بالکل مکمل وقال حجاج ما حدثنا جرير بن حازم عن الحسن قال عبد في هذا المسجد او يرمد وما نخافه او ذات من يكون جند دروه ابن ابي الاسلام قال كان برجل جرام فقتل نفسه فقال الله بدلني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنه وذا محمول يا مستحيل يا خدايا يا بشار وليديه فاخبر عليه يا مستحيل او يا دخول اولي بحرام دي الجنازه لو كان بسيط ابي قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب قال رينا معلومي کی نے ابو یوسف مر گئے دي بده جنازه دي قائل اندازه نه مجمع کړه پر بسيط عبد الله رضي الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الذي يخلق نفسه يخلقها في النار والذي يفعلها في النار أو ما يكره من الصلاة على المنافقين والاستغفار للمشركين رواه ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل بن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم انه قال لما مات عبد الله بن ابي بن سلول دعي له رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي عليه فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبت اليه فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تصلي على ابن ابي وقد قال يوم كذا وكذا وكذا اعدد عليه قوله فلا يوم كذا وكذا داروبي كذا وكذا يوم سردگی او دارویم وكذا وكذا قال مفعول به لي شبه فقد اقرني عمر فلما ايامه جاءتهم ظلمنا كړي
إني خيرت فاخترت له وأعلم أني زدت على 70 يغفر له لزدت عليها. قال فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم انصرف فلم ينقص إلا يسيرا حتى نزلت الآيتان من براءة ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا إلى قبره وهم فاسقون ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله أو تفسير مكمل به إذا تمام. قال فعجبت بعض من جرأته على رسول الله